تجلیت دسوم زیر د آینه په بیرنگی کې تجلیت دسوم زیر د آینه په بیرنگی کې د خپل ځان حس ورکسوم د دنیا په همرنگی کې الاول نغمه اورم کدا شور ستا د مستی دی یا دا ذکر دلندی دی راز او ساز د سارنگی کې له مؤسسینو او تنظیمونکو د مجلس نه مننه کوم چې ما ته یې فرصت راکړ چې د پوهانو او عالمانو په څنګ کې ودرېږم او د دوی د لیدلو خبرو کولو افتخار یې راته نصیب کړ. زه بخښنه غواړم چې زما د لیکنې موضوع نقد ده. دا ممکن تر یو حده پورې د مجلس له روحیې سره غونه مطابقت ونه لري، ځکه چې معمولا خلک په دې نظر دي چې که څوک په یو پیاله کې اوبه ویني هغه څه خوشباوره دي یا خوشبینه دي، وایي چې پیاله نیمه ډکه ده، او هغه څه بدبینه نظر لري هغه وایي چې پیاله نیمایي خالي ده. زه د یو نقاد په حیث وایم چې دغه پیاله که ډکه ده که خالي ده ایسته یې کړي بله پیاله راواخلي، هغه په دې معنا چې لکه چې په انګلیسي وایي think out of the box. څلور نوي کاله راهیسې زموږ په غوږو کې داسې اوازې نقش شوي دي. نقش په معنا دې دا چې په ذهن کې مو نقش شوي چې افغانستان ازادي لاسته راوړه، اما څوک دا پوښتنه نه کوي چې د ازادي موږ کله له لاسه ورکړی. نو ځکه زما خبرې مربوط په دې مسله دي چې آیا موږ اصلا ازادي له لاسه ورکړې وه چې بېرته مو لاسته راوړه. دلته یو عمده ټکی چې هغه زیات مشکل رامنځته کوي د موږ تاسو افغانانو ترمنځ هغه دا ده چې د امیر شېر علي خان او امیر امان الله خان ترمنځ موږ په افغانستان کې ډېر خط سوي پادشاهان درلود. نو وخت چې د امان الله خان په څېره کې یو ځوان پادشاه په احساساتو ملبس او په نوې نظریاتو او ایدئولوژي باندې ملبس پادشاه رامنځته کېږي، په هغه باندې انتقاد نیول معمولا د خلکو په ذهن کې خنده راځي، خو دا هغه به زه په غاړه واخلم دا خطر یې. دې چې کاکړ صاحب زما نه مخکې خبرې وکړلې یو څه لارې ماته هواره کړه. د افغانستان او د انګریزانو ترمنځ په نولسمه او شلمه پېړۍ کې اته معاهدې امضا شوي. په دغو اته معاهدو کې تر ټولو مضرترینه، خطرناکترینه او منفورترینه معاهدې دوه دي، چې اوله یې د ګندمک معاهده ده چې د 1991 کال د مې په شپږویشتمه باندې دا امضا شوې وه د امیر یعقوب خان او د انګریزانو ترمنځ، او دومه یې د راولپنډي معاهده ده چې د آګست په اتمه امضا شوې. د دې په خاطر دغه دوه معاهدې خطرناکه دي چې انګریزانو د خپل استعماري سیاست له مخې وخت چې یوه معاهده امضا کوله هغه چا سره چې معاهده امضا کېدله معمولا په شخصي توګه په شخصي ظرفیت او په شخصي کمیت امضا کېدله، او هغوی ته به یې داسې القاب ورکړله چې هغه القاب د هغه چا لازم به یا وو یا به نه وو، منتها د انګلیسانو پالیسي په کې دا وه چې د هغو له مخې خپله سلطه زیاته کړي. مثلا امیر شېر علي خان سره د خراسان د پادشاه په نامه باندې معاهده امضا شوې، او زموږ تاسو ځینې خراساني وطنداران د هغه تعبیر دا کوي چې د افغانستان نوم وجود نه درلود، نو چې شاه شجاع د خراسان پادشاه و. اما د انګریزانو مطلب له دې نه دا و چې اول ټول خراسان
شاشجا ته ورکی او بیا پس لغه د شاشجا لاره په روبه نه خلاص ساته ورکی یعنی هغه باندې کې په سیاسي منظور و په هر صورت باندې د افغانستان د تغاتو معاهده کوم ورکی د ګندمک معاهده لوی تاوان چې افغانستان تر رسیدلې هغه دا و چې د افغانستان یو برخه چې البته وخت سرحدات تعیین نه و یا و برخه به افغانستان به اقیه که ده افغانستان به امیر صلاحیت محدود که او ده دغ صلاحیت محدودی دل و مقابل که با امیر تا انگریزان مستمری معاش ورده بود ده واقع تا باید متوجه سود سی پو مرکزی آسیا که به اقیه وقت که ده انگریزان پو مقابل که روسان واقع بود چول کوشش بده بود بده که بود سی هر یو بخته یعنی انگریزان رو نگفته روسان په افغانستان که مسلطه این روسان رو نگفته انگریزان په افغانستان که مسلطه نو ده گندمک معاهده ده افغانستان خارجی سیاست نده سلب کرده ده افغانستان آزادی نده اخیسته پرده که صرف ده یو مشروط توامیت لمخه دست تعمل را غلیده چه امیر محمد یعقوب خان باید ل غرس وسط سرحد په نامه پیزون له دیورن اخوا قومو باندې تسلط دیده محدود بی او په مقابل که به انگریزان ده تماش ورکوی او په څنګ دیده که به روسانو ته اجازه نه ورکوی چې خپل سفارت په افغانستان کې خلاص کی او د همدغه مستمری معاش په مقابل کې دغه خاطر به چې یعنی افغانستان خپل ازادي لاس نه ده ورکړی حتی خارجی ازادی لاس نه دور کرد که دست افغانستان ټول حکمتو به هغه وخت خارجی دولتو سره روابط درلود د فارس سره د ترکیې سره د نور سره اوس راځو دې مسئلې ته چې وروسته بیا څه پېښ شو وروسته امیر امان الله خان راځي نوبخښي امیر عبدالرحمن خان راځي له ده سره عین مسئله تکرارېږي قرارداد امضا کېږي په نامه د امیر عبدالرحمن خان او د انګریزانو ترمنځ یعنې قرارداد شخصي ده د افغانستان ملت د هغه مسؤول نه و د افغانستان ملت ازادي نه و اخیستل سوی تنه د مستمري معاش په مقابل کې له امیر نه یوه غوښتنه سوې وه وخت چې عبدالرحمن خان مړ کېږي امیر حبیبالله خان راځي امیر حبیبالله خان بیا له انګلیسانو سره دا مسله مطرح کوي په دې عبارت باندې چې هغه معاهده چې دیورن معاهده چې له امیر عبدالرحمن خان سره امضا سوې وه هغه د امیر عبدالرحمن خان او د انګریزانو معاهده وه او دی امیر حبیبالله د هغه په قبلولو کې هیڅ مجبوریت نه لري دغه خپله ثابتوي چې معاهدې له اشخاصو سره سوې وې نه له ملت سره انګلیسان مجبور سول په 1915 کال کې بېرته د دیورن د معاهدې شرایط له امیر حبیبالله خان سره تکرارا امضا کړو په دې خاطر چې امضا له شخص سره سوې وه نه له یو ملت سره راځو اوس د راولپنډۍ معاهدې ته چې په 1919 کال کې سوې وه د راولپنډۍ د معاهدې لوی نقصه دا ده چې ټولې هغه معاهدې چې له انګلیسانو سره افغانستان حکومتو یا پادشاهانو امضا کړې وې او هغه په شخصي سطحه وې ټولو هغو ته رسمیت ورکړ یعنی د ټول افغانستان ملت مجبور او مکلف کړ چې د انګلیسانو شرایط ومني پس په هغه اساس ده چې هغه معاهده چې د هغې له مخې موږ د افغانستان ازادي تجلیلوو هغه منفورترینه معاهده ده په دې چې په دې معاهده کې 15 چکې دي 15 چکې 15 سره ټول په افغانستان باندې تحمیل شوي دي د راولپنډۍ تر معاهدې پورې د افغانستان ملت نه له خارجي نظره مکلف و نه په داخلي سیاست کې مکلف په استثنا د یوې موضوع چې هغه د روسانو د سفارت نه منل وي د روسانو د سفارت منل یا نه منل د یو مملکت په ټول سیاسي خارجي سیاست تهدیدولو کې هیڅ معنا نه لري تنها یوه برخه او انګریزانو د همدغه په خاطر دغه تشویش درلوده
دوستان ته معلومه ده چې د انګلیزانو سفارت په کابل کې چیرته و؟ په بادامباغ کې، د کابل شمال کې. یعنې تشویش د دوی د روسانو لخوا نه و. هغه مشکل چې رامنځته شو د راولپنډۍ په معاهده کې چې هغه دا و چې د امیر امان الله خان مور په دغه برخه کې یو څه لاس درلود. دلته باید دا ذکر کړم چې معمولا موږ د امیر امان الله خان د وخت سیاستونه په خارجي افعادو کې تلو، یعنې وایو چې خارجي ازادي واخیسته او دا وغه، اما د دربار دننه مسایلو باندې موږ خبرې نه کوو. هغه تر ټولو مهمې دي. مهمه دا ده چې د متارکې لپاره یو هیئت باید راولپنډۍ ته تللی. تکرارم، د متارکې لپاره. متارکه وسوله، جنګ خلاص و، دغه متارکې ته باید رسمیت ورکړل سوی وای. هغه رسمیت د دې خارجي حکومت سره باید چا کړی وای؟ د افغانستان خارجه وزیر چې محمود طرزي و. اما اولیا حضرت امیر امان الله خان مور، محمود طرزي نخوا کېدی. په یوازې د هغې په اصطلاح د موږ تاسې خشخوري یې وکړله، او شاه غاسي والي علي احمد خان یې واستوه. ولی علي احمد خان نه دیپلومات و، نه په خارجي سیاست پوهېده، نه د خارجه وزیر و. حتی د هیئت غړي چې په هغه کې عبدالهادي داوي هم شامل و، هغوی له کومک کولو سره د سره د کومک کولو په برخه کې یعنې ډېر مخشوش و. فکر کوه چې دغه صحیح کار نه دی، چې یو څوک چې تجربه نه لري. په سر د دې هم محمود طرزي دته نوټونه ولیکل، لکه چې زماني صاحب په هغه کې تاسې ولوستل. هغه درې مادې، هغه د محمود طرزي په قلم لیکل سوي شرطونه دي چې ده ته یې لارښوونه کړې وه چې د افغانستان د سرحدي قومونو د دې په باره کې ته صلاحیت نه لرې، دغه کار باید ونه کړې. خو مشکل دلته رامنځته شو چې وخت سیدی راولپنډۍ ته ځي. د په عوض د متارکې ده سره یوه معاهده امضا شوه، داسې معاهده چې د هغه صلاحیت نه درلود. القاب مهم دي. هاملتون ګرانټ لیکلي دي چې تر نامه لاندې لیکلي چې دی د مصالحت د هیئت رئیس دی. مصالحه یعنې سوله غوښتل. اما د ولی علي احمد خان تر امضا لاندې لیکل شوي دي چې د باصلاحیته هیئت رئیس. دغه صلاحیت نه د افغانستان د خلکو په نمایندګي درلوده، نه د افغانستان د پاچا پر امر درلوده، نه د وزیر خارجه پر اجازه درلوده. پس دته یعنې هغه لوی اشتباه چې په سیاست کې افغانستان کې شوی تر اوسه پورې د موږ افغانانو ټول سرنوشت پورې تړلی دی، هغه دغه یو شخص د بې تجربګۍ، د بې لیاقتۍ نتیجه ده چې انګریزانو ورته پنځه مادې وړاندې کړلې، خاص د دې په خاطر چې د ده نوم یې په آخر کې و، د امضا پرې وکړه. هغو مادو کې څه شو؟ افغانستان ته به انګلیسان هېڅ هغه نه ورکوي، مستمري مارش نه ورکوي د افغانستان حکومت. افغانستان د ډیورنډ سرحد نه اخوا هېڅ حق د هغه نه لري. د ډیورنډ سرحد تنها سرحد تعیین کړي، او د امیر عبدالرحمن خان وخت کې صلاحیت د امیر تعیین محدود شوی. یعنی که په بل عبارت ووایو که امیر یعقوب خان خپل صلاحیت محدود که، او انګریزان د انګریزانو په خاطر، د انګریزانو د معاش په خاطر، یعنی لویه پښتونخوا په اجاره ورکړل شوله انګریزانو ته. خاوره د افغانستان وه، اما صلاحیت د پیسو په مقابل کې محدود شو. پس دا که عامه اصلاحات و نکارات و دغه اجاره د خاورې وه. اما د امان الله خان وخت کې دوی ته قباله ورکړل شوه. قباله په مقابل چیش کرد؟ مفت. یعنی د امیر عبدالرحمن خان پلار، د امان الله خان پلار هم لیکه پیسې اخیستلې او خاورې انګریزانو ته پرېښې وه. ده څه وکړې؟ پیسې یې مور پرېښودې، خاوره یې مور پرېښوده، د څه شي ازادي. مشکل دغلته ده چې په دربار کې د دې یو کودتا پلان په نظر کې و. هغه پلان دا و چې امیر حبیب الله خان له القابو سره ډېره زیاته علاقه درلوده. وخت چې نصرالله خان خپل ورور له اروپا نه راغی، القابو تغییر وکړ.
سردار نصف الله خان به حیث نایب السلطنت دا عبارت واضح است، یعنی سلطنت واجد دی. وروسته ولیعهدی د افغانستان د خپل سلطنت ورکړله شاهزاده عنایت الله خان ته. نصر الله خان نایب السلطنت سو او عنایت الله خان معین السلطنت سو. امان الله خان ته چې درېیم زوی و څه هیڅ د سلطنت د لاسته راوړلو لپاره مشروع عنوان او لقب دته ور نه سو کړلی. د ده لقب و عین الدوله. د هغه په خاطر امان الله خان چې غوښتل چې پادشاه سي د رسمي فرمانونو له مخې د دغه پادشاهي مخ ونیول سو. په دې ستي د ده په لقب کې د سلطنت کلمه هېڅ شامله نه وه. پس ګورو چې په فبروري کې چې په کلګوش کې دا پېښې کېږي، دې ته د تاریخ له نظره باید وګورو چې آیا دا دسیسه وه او که یو پلان وه. حقایق دا دي چې هغه درې کسه چې له امان الله خان نه مستحقتر وو، یو امیر صاحب و خپله امیر و، یو نایب السلطنه و، یو معین السلطنه و، دغه درې نفره له پایتخته ویستل کېږي، د جلال آباد له ښاره ویستل کېږي. په داسې یو منطقه کې دوی ساتل کېږي چې دهلته هېڅ د امنیت تضمین نه و سوی. پس له هغه امیر وژل کېږي، لکه کاکړ صاحب چې وویلې امیر امان الله خان د هغه په قتل کې متهم ګڼل سوی، او هغه نور دواړه چې مستحق د سلطنت و هغه دواړه په سویزن یا اتهام باندې هغه هم ګیر کېږي. پس څه شی کېږي؟ د پلار آزاد شول، چې د پادشاهي اعلان کېږي. د پادشاهي اعلان یې په دې معنا و چې لکه چې ما ویلې کودتا و کودتا، البته اصطلاح یې اوس نوې ده، اما شرایط و علایم یې هغه وخت کم و. اولینه خطابه چې ده ورکړل هغه دا و چې په مرادخانهی میدان کې خلکو ته او عسکرو ته اولینه وعده دا وه چې د عسکرو معاش به له شپاړسو کابلي روپیو نه شلو ته لوړېږي. پس وقتی چې امیر شهید کېږي او عسکرو ته څوک پیسه ورکوي، آیا هغوی استعداد د بلوا یا د مقابلې یا د دفاع لري؟ نه. پس عسکر خلی سلاس و، خلک خلی سلاس و، مدعیان د سلطنت ټول ونیول سول. د هغه په خاطر د صدا یوه له دې نظره یوه کودتا وه. نو د دې په خاطر چې ملت هم په دې قانع کړي، نو اعلان وسو چې موږ د افغانستان ازادي غواړو. زه چې دا سوال مطرح کوم چې ازادي موږ له منځه له لاسه مو نه وه ورکړې، نو څنګه یې بېرته وغواړو؟ اما د امان الله خان له وخته تر اوسه پورې دغه ټوله کوشش په دې ده چې اصطلاح چې عربي کلمات نو سای کار واخلي، استرداد ازادي. استرداد څه معنا لري؟ بچارت کړ، یعنی یو شی، یعنی دا معنا لري چې انګریزان وویلې چې موږ د تاسې ازادي نوره نه اخلو، در وایخلې د موږ په کار نه ده. داسې مطلب ده خپله د استرداد کلمه درسته نه ده. دومه دا ده چې د هغه په مقابل کې موږ څه شی واخیستل؟ ما وویل چې نورو خارجي مملکتونو سره موږ رابطه درلوده په استثنا د روسیې. آیا خاص د دې په خاطر چې موږ د افغانستان حکومت د روسیې سفارت په کابل کې اجازه ورکړي دا د افغانستان خارجي ازادي سوه؟ زه د دې په خاطر وایم چې که سړی د تحلیل له مخې وایي، تحلیل فرق هغه دا ده چې معمولا خلک خبرې تکرار کوي. تکرار تحلیل نه ده. تحلیل دا ده چې یو موضوع ته له سره کره کتنه وسي، په نقد کتنه ورته وسي او احساسات ټول په ځای دي. اما واقعیت دا ده چې دغه په اصطلاح له خارجي سیاست نه خارجي مسایلو ته پام اړوله، دغه خپل ذات یو کودتا وه. دوم دا چې په څنګ د دې کې لکه کاکړ صاحب وویلې چې ډېر عجولانه اصلاحات راغلل، خپله د جنګ اعلان عجولانه و. عجولانه د دې په خاطر و چې په دربار کې خلک یو تعداد خلک طرفدار دی نصر الله خان و، په دې چې هغه غرب دیده و، هغه په سترګو لیدلی و، امان الله خان خبرې اورېدلې وې، اما هغه خپله لیدلې و. اما د تفاوت د نظر د نصر الله خان و امان الله خان تر منځ دا و چې نصر الله خان غوښتل چې د افغانستان
quote unquote خارجی ازادی په دې شرط کې واخلي چې له انګریزان سره روابط خراب نه شي د دې په خاطر چې ټول شاهي سلطنتي کورنۍ ټول مستعمري مارش درلود نو که انګریزان سره د جنگ له لارې رابطه سره شوی وای مراوده شوی وای هغه مارش له منځه تلل نو په سلطنتي کورنۍ کې ټول طرفدار د نصرالله خان وو دې ته هغه غوښتي چې مارشونه دې پاتې شي اما ازادي به واخلو اما په دې حساب باندې امان الله خان ته هېڅ موضوع نه و پاتې د دې اجنډا و د دې پلان ته غیر له دې چې یوې وړې موضوع ته ډېر لوی نوم ورکړي او نوم د افغانستان د ازادۍ پرې واخلي اوس موږ راځو څلور نوي کال وروسته آیا موږ د افغانستان د ازادۍ تجلیل باید وکړو که یو نه زه طرفدار نه یم په دوه دلایل اول تاریخي دلایل تاریخي دلیل یې دا ده چې په دنیا کې هغه مملکتونه چې همیشه آزاد وو هیڅ وخت د ازادۍ ورځ نه لري په فرانسه کې د ازادۍ ورځ نشته نه تجلیلي انګلستان کې نشته ترکیه کې نشته اما هغه مملکتونه چې د نورو مستعمراتو او آزاد سوي دي هغوی حق لري هند د ازادۍ ورځ لري پاکستان یې لري مصر یې لري درای لري که موږ دا ادعا کړو چې افغانستان همیشه آزاد وو نو بیا که دا ادعا وکړو چې د ازادۍ د استرداد تجلیل کړو دلته یو منطقي نقص واقع کېږي دا یې تاریخي دلیل سیاسي دلیل یې دا ده چې مملکت واقعا آزاد وي نو بیا په مملکت کې لکه چې زماني صاحب په فلم کې موږ ولیدل د یو لک یو نیم لک خارجي عسکرو موجودیت خپله دا یو نقص نه ښیي په اوسنۍ شرایطو کې افغانستان د انګریزانو د روسانو له وخت نه زیاتره اشغال وه پس دا که هغه د ټوکې مسله یې وایي داسې ښکاري لکه چې یو څوک د خپلې مور په واده کې اتړ وکړي بښنه غواړم دا ټوکه دې معنی ده اما تقریبا همغس ده د ازادۍ نوم واخلو اما هلته مملکت مو لیدلی ده چې نه مو رئیس جمهور ځان اختیار لري نه مو حکومت ځان اختیار لري نه مو نظامیان ځان اختیار لري حتی ماشونه له بل ځای ورته راځي پس دا د یو نوي استعمار شکل ته که په هغو باندې موږ صحه ږدو موږ خپل ځان سره ټوکې کوو چې دا لازم کار نه ده نو زه په یوازې دې چې موږ د دغه کاذبې ازادۍ چې اصلا موږ هېڅ له لاسه نه وو ورکړی د هغه په یوازې باندې افغانستان د یوویشتمې پېړۍ افغانستان په یو نوي چوکاټ په یو نوي قالب په یو نوي مفهوم سره ورځې تجلیل کړي اما تاریخي ورځې ده مثلا د مارجې د جرګې ورځ قابل د تجلیل ده د احمدشاه بابا د تاجګذاري ورځ قابل د تجلیل ده د وانې د فتحې ورځ یا د پنجدې ورځ یا د هرات قیام یا د بالای سار سوځل دغه ټولې ورځې د افغانستان د خلکو د ولس تاریخ ده دا به په قومو په کورنیو پورې اړه نه لري نو که داسې یې موږ یو تصمیم ونیسو چې راځي د افغانستان تاریخ مو نه لمانځو که داسې هغه په کفر دلالت کوي تجلیل یې کړو اما تجلیل یې په داسې واقعي صورت سره وکړو چې په هغو کې د خلکو د هیلو د ارزوګانو تقدیر سوی او علاوه په هغه کې چې د خلکو وینې توی سوي د همدغې خاورې لپاره د میوان ورځ باید تجلیل سي نو که په دې کې تغییر د نظر راځي ضرورت پېته لویږي چې یو هیئت باید یو هیئت یا د افغانستان پارلمان یو باصلاحیته مرجع دا وڅېړي او داسې ورځې د افغانستان د تجلیل لپاره تیاري کړي چې واقعا ارزښت تجلیل ولري زه یو څو اعتراضات لرم او هغه دا دی چې د رسم له مخې معمولا چې یو سلطنتي کورنۍ رامنځته کېږي هغوی خپل القاب د یو خاص پروتوکول مخې تعینوي پښتنو نهه سلطنتي کورنۍ درلودې چې په هغو کې د غوري خلجي او لودي کورنیو القاب سلطان و د دهلي سلطنت بل څه نه ورته ویل کېده بلکې سلطان علاءالدین او سلطان شهاب الدین عقب
یوازې د سوری کورنۍ لقب تغییر ورکړ په نامه د شاه شیر شاه سوری ده. وروسته له هغې د هوتکو او د سدوزیو په وخت کې لقب بیا هم شاه و، د بارکزیو په وخت کې لقب امیر سو، د یحیی خیلو په وخت کې بېرته واوښتل سو شاه سو. نو د هغه په خاطر که موږ وایو چې شاه امان الله، دا خبره درسته نه ده، په دې چې هغه سړي هېڅ وخت د شاه لقب نه درلود. امیر امان الله و، بعد امیر امان الله وستایل سي، وویل سي، وبلل سي، دا نه چې هغه ته به احترامي کېږي. اما دا چې که څوک یو چاته غیر مناسب القاب باندې یاد کړي، خپله تمسخرامیز ده. بله مسله ده د هغه د امیر حبیب الله خان تخلص ده، چې د هغه نوم سراج الملت و دین. هغه ته معمولا سراج نه وایي، سراج وایي، حتی اولادیې ته اوس ډاکتر سراج دا ویل کېږي. سراج په نامو د څوک چې زین یا کته د آس یا د خره لپاره جوړېږي، یا زیندوز، فلاندوز. په کابل کې موږ یو برخه د ښار درلود، هغه ته موږ سراجي ویل، سراجي کې زینونه جوړېدل، دا سراج سو. سراج په معنا د نور و مشعل و روښنایي ده، چې د امیر هغه لقب. نو د هغه په خاطر باندې لطفا سراج مه وایي، خصوص بیا جبل سراج وایي، سړی فکر وکړي چې دا غر دی وبښي، چې حاشه لاړ نه سم. نو زما له سره همدغه امید ده چې د چا احساسات توت د کابل په اصطلاح جریحه نه وي رسېدلي. دغه مطالب چې ما وویلې ممکن یو لبل بابه خلاصه یې په ویبسایت کې وي، هیله ده چې نقل قول یې درست اوسي. په آینده کې ډېره مننه کوم چې توجه وکړئ.